السلام علیکم مرګرو. زه یم حمزه او تاسو ګورئ زما یوټیوب چینل ایچ ټي یوټیوبرز. مرګرو نننی ویډیو کې به زه تاسو سره یو د کمال سکرین ریکارډینګ اپلیکیشن شیر کوم. که تاسو هم غواړئ چې زه په خپل موبایل کې ایچ ډي سکرین ریکارډینګ وکړم نو دا ویډیو تاسو به مکمل ګورئ. نو د هغې نه پس تاسو سره به زه د کمال اپلیکیشن شیر کوم. نو د هغې نوم دی Xrecorder کا. تاسو غواړئ چې زه دا اپلیکیشن ډاونلوډ کړم نو د هغې لینک ما تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې درکړی ده. نو د هغې نه یې په اسانتي سره ډاونلوډ کولی شئ. او تاسو نو ډاونلوډ کولو نه اول تاسو دغه ویډیو مکمل وګورئ چې د دې اپلیکیشن طریقه تاسو ته زه وښودم، سیټینګ طریقه زه تاسو ته وښیم په دې ویډیو کې. نو راځئ ځو خپله کاروایي شروع کوو. نو زه همدغه اپس کلوم، Xrecorder اپس زه اوپن کوم. نو ما دغه اوپن کړه. نو دغلته تاسو لیدی شئ زما سره د دې اپس خپله کیمرې غوندې نشان راووته. دغلته تاسو لیدی شئ. که چېرې په دې باندې کلیک وکړئ تاسو د پاسه سور ډاټ لیدی شئ، د دې نه ویډیو سټارټ کېږي. نو اول موږ د دې اپس سیټینګ کوو. صحیح دی. نو همدې اپس ته به بیا راشئ دوباره. دغلته د سیټینګ اپشن تاسو ته لیدی شي. نو په دې به کلیک کړئ. په دې باندې کلیک کړئ نو آډیو سیټینګ هم کولی شئ، ویډیو سیټینګ چې کوم ریزولوشن کې تاسو کوئ 240 360 او 480 540 او 640 720 چې کوم ریزولوشن کې تاسو کوئ، کومې کوالټي کې تاسو کوئ نو 720 کې صحیح ده. زما خو زه خو 720 کې کوم او نور ستاسو مرضي ده چې تاسو په کوم کې کوئ. او کیمرې اپشن هم آن کوی شئ چې کومې خبرې کوم ټیم اوس کوم ځای کې موجود وي. د کیمرې والا اپشن تاسو لیدی شئ چې په دې باندې کلیک کړئ نو کیمره به سره آن شي ستاسو د موبایل. او د لاندې د برش والا اپشن تاسو لیدی شئ، دا تاسو آن کړئ، په دې باندې کلیک کړئ نو تاسو به ډېر یوټیوبرز لیدلی وي چې ویډیو کې خبرې هم کوي او دغه شانت چې کوم شي باره کې خبرې کوي د هغې نه داسې ګلجره ته وایي. تاسو ته اسانتي سره پته لګي اوس د دې اپس باره کې خبرې کوي. نو دغه اپلیکیشن دغه طریقې سره د هغې سیټینګ کېږي. که چېرې تاسو غواړئ چې زه سرکل دیره تاو کړم دغلته سرکل به ټچ کړئ نو سرکل به تاو کړئ. او که چېرې تاسو غواړئ چې په خپل لاس باندې چې کوم څرنګه دیره زه تاووم هغه شانتې زه تاو کړم نو دغلته تاسو لیدی شئ. په دې به کلیک وکړئ د پین والا اپشن باندې. که چېرې تاسو ټیک ورکوئ بیا که چېرې دیره ترې تاووئ ستاسو مرضي ده. صحیح شوه. نو که چېرې اوس تاسو دغه کوم لیکل تاسو وکړه نو دغه کټ کوئ نو لاندې کراس والا اپشن تاسو لیدی شئ نو په دې به کلیک کړئ. او که چېرې بیا تاسو غواړئ چې زه اوس په بل شی زه خپل یوزر ته ښیم چې زه اوس مثال زه د اکسنډر باره کې خبرې کوم نو زه اکسنډر نه کرښه ورته تاو کړم، ټیک ورکړم، کرښه ورته تاو کړم، یا د یو ډکشنري باره کې ورته خبره کوم کرښه ورته تاوم. دغه شان که چېرې بیا تاسو د کټ کوئ نو بیا به د کراس والا اپشن باندې کلیک کړئ. بیا په پلی گیم باره کې خبرې کوئ نو پلی گیم له به ټیک ورکړئ دغه شان طریقې سره. نو بیا کراس باندې کلیک کړئ. دغه شان تاسو خپله ویډیو جوړوی شئ په دې طریقې سره سکرین ریکارډینګ کوی شئ ډېرې اسانې طریقې سره او ښه ایچ ډي سکرین ریکارډینګ ده. نو ملګرو ښه ویډیو مو خوښه شوې وي نو ویډیو در سره ضرور لایک کړئ او زموږ یوټیوب چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ او سیټ کور سره د غنټې نشان هم ووایئ ځکه چې زموږ د هرې نوې ویډیو معلومات د ټولو نه پیله تاسو ته درځي. نو ملاویږو به په بلې ویډیو کې. الله فامان.